د جمهوری ریاست په ټاکنو کې کاندید زلمی رسول له مخکخ کاندید ډاکټر عبدالله عبدالله خپل ملاتړ اعلان کړ او په احتمالي دوهم پړاو ټاکنو کې به د ډاکټر عبدالله تر شا ولاړی. د اعتدال برابرۍ او رغونې د ټیم مشر او کاندید زلمی رسول د خلکو غوښتل چې په احتمالي دوهم پړاو ټاکنو کې ډاکټر عبدالله عبدالله ته رایه ورکړي. د کابل په کانټیننټل هوټل کې د زلمی رسول او عبدالله عبدالله د ټیمونو د یو ځای کېدو په غونډه کې زلمی رسول ویل چې د عبدالله عبدالله سره د یو ځای کېدو هدف یې د ټاکنو له قطبي کېدو او قومي کېدو مخنیوی دی. غواړم وعده درکړم چې د اعتدال لاره دوام لري او زه هم زما ټیم په اجازه ورنکړم او زه او زما ټیم په اجازه ور نه کړو څو ستاسو دغه زحمات او اخلاص بې نتیجې پاتې شي. غواړم له همدې تریبیون څخه په ټولو افغانانو غږ وکړم چې په افغانستان کې د ملي وحدت او سیاسي ثبات د ټینګښت لپاره ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله ته رایه وکړي. د اصلاحاتو او همپالنې د ټیم مشر او د جمهوری ریاست د ټاکنو په لومړنیو پایلو کې مخکښ کاندید عبدالله عبدالله د زلمی رسول له دغې پرېکړې هرکلی وکړ. وی اوس د زلمی رسول په مشرۍ د اعتدال او برابرۍ د ټیم او د ګل آغا شیرزي په مشرۍ د سولې او بیا رغونې له ټیمونو سره یو ټیم دی. د اعتدال برابرۍ او سازندګۍ د ټیم تصمیم دا یو لوی تصمیم ده. موږ قدر د دغه تصمیم او د دغه مشرانو چې په دغه تصمیم کې شریک وو او شریک دي دا قدر موږ سره دي او بیا انشاءالله په عمل کې موږ ثابت کوو چې هغه ژمنې چې موږ دغه ټیم سره لرو یا نورو ټیمونو سره لرو هغوی صادقانه ژمنې دي. د دواړو ټیمونو په ګډ تفاهم لیک کې راغلی دي چې په راتلونکي حکومت کې به د قدرت په غیر متمرکزه کېدو کار کوي.